بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر منو اوریدونکو د ژوند لاري د خبرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند لاري د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم له مرګ وروسته دویمه نړۍ. قدرمنو اوریدونکو، د قیامت په ورځ به هر انسان ته د هغه د هغو کارونو ثبتوونکی کتاب ورکول کیږي چې په دنیا کې د هغه کارونه ترسره کړي، او ده ته به وویل شي هذا کتابونه ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعمل. ده سورة جاسية نهوشتم آيات دي. دا زمن كتاب ده چه پر تاسي بانده ده حق وينا كوي، بشك منغ حق تسليكو چه تاسي كوي. دو ده هر بنده ده پاري يو عمل نامشتا چه ده غخ او بد عمل نپکی لیکن شوید، او ده غی عمل نامی ده انسان هیچ غط او کچ نای عمل نده پریخایی، او پا محشر که به هر انسان تا ده دیل پارا ورکول کیه چه ویل ولی او خپل عمل نپکی ببینی. بندگانو تا ده عمل نامو ورکولو کیفیتونا سر جلا جلا دی. پدیشان چه مؤمن تا خپل عمل نامه ده آسان حساب لوروست بخی لازگی ورکول کیگی، او خپل و خپلوانو تا بخوشال ورستنیگی، و گناهگارو منافقینو او بیدینو تا با ده هغوی عمل نامه پا چت لاز ده شال نوری ورکول کیگی، چه دا محال بدوی ده حلاکت او بربادی چیغی ووهی و گرده بورتن رسمی. چه ده بندگانو سخه ده هاوی ده عملونو پا اره پختنه وشه، نو ده خو او بدو اعمال و عملنامی بای خپریش، او ده عملنامو ده خپرولو معنا دادا چه راخلاسی او ور بکرش. لکه چه الله رب رزد با سورت تکویر که لسم آیت کی فرمایی و ازا صحف و نوشرت، او کل چه عملنامی راخلاسی کرش، هر انسان تبا ده هغه نیک او بد عمل بدله ورکول کیږي چې په عملنامه کې لیکل شوی وي. الله رب العزت په سورة اسراء کې دیارلسم او څوارلسم آیتونو کې فرمایي وکل انسان الزمناه طائره فی عنقه ونخرج له یوم القیامة کتابا یلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيب. او هر انسان لازم کرد من لدسر عمل دده پا غار دده کی، او رو بباسو دتا پورز ده قیامت کی یو کتاب لیکل شوی چو او بوینی هغا گوڑی دلی، او او بویلشی دتا ولولا دا کتاب، یعنی خپل عمل نامه پا خپل ولولا پوره دی، همدا ځان ستا نن ورځ پر تا باندې حساب کوونکی. هر انسان به خپله عملنامه پخپله لولي، په پایله به خپله پوهیږي او خپله نتیجه او مسیر به پیژني چې یا به جنت یا به جهنمی. یا الله، من ته زموږ عملنامې زموږ په ښي لاسونو کې راکړه، او موږ باندې حساب آسانه کړه، او زموږ مسیر جنت ته. الله په بندگانو کې
یو ډله هغه خلک دي چې هغوی ته به د هغوی اعمال نامې په ښي لاس کې ورکول کیږي. د دې ډول خلکو سره به آسان حساب وکړی شي او خپلو خپلوانو ته به خوشحاله او کامیابه ورسرهرادیو چې ویره به یې ختمه وي، زړونه به یې خوشحاله وي او د خلکو تر منځ به په لوړ سر داسې ووایي إني ظننت أني ملاق حسابيا فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. زمايك جزب دخلوا عملون لحساب سر مخكيك ندابة بخشال جوان كيوي پلوړو باغونو کې چې د هغې میوې راشکول به نږدې وي. ورته ویل کېږي به خوراک او څکاک کوئ، تاسې په خوشحالي سره د هغو عملونو په سبب چې تاسې په تیرو ورځو کې کړي دي. د دنیا په لنډ او محدود ژوند کې دوی د الله رب العزت د احکامو او د اوامرو پابند شول. ژوند یې د قرآن او د سنت په رڼا کې تیر کړ. دنیا ژوند ته دوی ژوند ونه ویلې، بلکې د دنیا ژوند دوی وسیله ګرځوله د ابدي ژوند لپاره. نو هلته به ځکه ورته ویل کېږي چې خوراک او څکاک کوئ تاسې په خوشحالي سره د هغو عملونو په سبب چې تاسو په تیرو ورځو کې کړي وي، یعنې په دنیا کې مو کړي. او بل هغه ډول خلک دي چې هغوی ته د هغوی اعمال نامې د هغوی په چپو لاسونو کې د شا له لورې ورکول کېږي. دا به هغه ذلیل، تاواني او بدکاره انسان وي چې خپل عمر یې ضایع کړی وي، آخرت یې برباد کړی وي، تنګسو راګیر کړی وي او د مخلوق په وړاندې مخ تور شوی وي، لکه چې الله ربالعزت په سورت انشقاق کې لسم، یولسم او دولسم آیتونو کې فرمایي: وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا. أو هغا چه عملنا ما لشان ورکرشي نو حلاكتون برا أغواري أو بل أورت بداخر شي بشكا دا پخبل كور كي خوشالا دا دنیا جوان تا جوان ويلو عيشونا او عشرتنا يكوى جوان دي پا بي حيائي او پا فساد دي تير کرده و پا دي پونو چه دا هر چه با الله رب العزت راتلی کی او دا حشر پا ورز با زما عمل نامه الله رب العزت زما پا چپ لاس کی او دا شال دوری را کرده. بارنگ الله تعالی پا سورة حاقه کی بینزوشتن آیتنا ترنهوشتن آیت دوری فرمائی: وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. أو هغا توك شوارك للشي عملنا مدد بچاب لاس ددكي نو أوبا وي لغما أي كاشكي نو أي راك للشوي ماتا أعمالنا مزما او نوی پوشوی چه چه ده حساب زما. ای کاشکی وی رنبنای مرگ زما پو دنیا کی خلاصون که زما ده دو هم حیات نه دفع و نکره لمازن مال زما، برباد شو لمازن سلطنت او حکومت زما. نر خودل ده پا حکومتونو او پا اولادونو او پا قدرتونو نازیک هم دی اولاد لپاره سود کوي، رشوت اخلي، حرام کوي. هغه چارواکي چې په حکومتونو کې دي ظلم کوي، جبر کوي. خو د حشر په ورځې چې کله الله رب العزت اعمال نامه د شا له خوا په چپ لاس کې ورکي، نو هلته به وایي: ما اغنى عني مالیه، دفع و نه کړه له ما ځنې مال زما، هلک عني سلطانیه، برباد شو له ما ځنې سلطنت او حکومت زما. هلته به نه اولاد ده ته کم ګټه ورسوي او نه حکومت او قدرت. دا دوکه شوي دي،
دا غلی دلی دی چنن پا اولادونو پا زامنو او پا حکومتونو او پا قدرت باندی نازیگی او لاستونو دا خلکو پا وینو باندی سردی پا خلکو باندی ظلم او وحشت تر سرکوی حد دارنگا دا مسند احمد او دا نسائی حدیث دی نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم فرمائی هرچی کافر او منافق دی نو دا مخلوقاتو پا مخی با پری آوازو شی چه دا هغا کسانی چه پل خبل رب یه دروغ ویلی و خبردار دا اللہ تعالی لعنت دیوی پر ظالمان اللہ رب العزت حل دا پچا بانی ظلم کری سده چه پا دنیا کی تر سر کری دا هبو بد دا با التبینی کدی خ کری و خ او کدی بد کری و بد سورت جاسیه کی نهوشتم آیت که اللہ فرمو هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون دا زمان كتاب يعني عمل نامدا چپ تاسو باندي حق وي بشك من هغا تسلي كلي چه تاسو كول دانا چه تاسو كول من بكي بدلي كلي دانا چه تاسو بد كول من بكي خلي كلي وي سمو چه تر سر کری دی حقا پکی لکر شوی دی او ستاسو عمل نماز ستاسو تر مخ گڑا ورکی گی و تاسو بعدی گواهی وی کل چه بندگان خپلی عمل نامی واخلی نو دا اعمال وراندی کول او حساب بپیش تر عرض روستا یعنی تر وراندی کول روستا دا عملونو تول دا سرات پا پلباندی تیری دل او جنت او دوزخ دی عرض چه تاویل کیگی چه شای با عرض کیگی دا عرض پا منز کی با دا بنده چه حالوی دا با انشاءالله تاستا با تفصیل سر بیانی کی دا عرض دو معنی گانی دی اول اللہ تعالی تا دا طول مخلوقات و مخامخ کی دا پا دی عرض کی حساب او دا اعمالو پا اڑا مناقشه نشد بلکه دا لوی رب مخی تا ودری دن دی چه طول انسانان، پیریان او حیوانات با ارتا پا داسی حال که مخامخ شی لکه چه پا لمری زلی پیدا کری ول او لالله تعالی نبا هیچ شی پت نوی لکه چه الله رب العزت با صورت حاقه که اتلسن آیت که فرمایی یوم ایدن تعردون لا تخفا منکم خافیه با دا غورس که با تاسی ورانده کری شی الله تعالی تا سرد حساب تبا نپات کی ایل اعمالو دا تاسی هیت سیا و پڑھا رو هر چبا اللہ دا محقی کی تو ایم مانا مخامخ کی دل او حساب کود تو دی عرض کی با لبندگانو سخا پختن کی او دا عملونو پا اڑبا ورسر مناقشه هم کی چه تاسی پیغمبرانو تا چه زواب ور کرده و چه عمل مو کرده و دا زای با پر بندگانو دیر سخت شی پخی با اوخویی گی کچنیان با سپین گیری شی جبی با گنگی شی لکچ اللہ رب العزت با صورت غایشیه که پینزوشتم اوشبگوشتم آیتونو که فرمای این ایلینا ایابهم ثم این علینا حسابهم بشک خاص منت دای را تک دوی پا قیامت کی بیا بشک زمن پا غال دای حساب دوی الله منتا پا دنیا کی دنیکو اعمالو توفیق راک چه اغا سخت و رست پا من باندی حاسانه کن دبادو اعمالو دبی حیائی او دفحاشی نمتو وسط مدرنونو او خویدو دو دنیا جوان محدود او لن جوان دن رازی چه پا دی لن جوان کی دا اللہ رب العزت دو حکمونو تابیداری وکر دا اللہ رب العزت دا اوامرو تابیداری وکر دا هغو سیزونو نا چه رب العزت منع کریو دا هغو نزان و ساد خپل جوند پا قرآن او پا سنت بانده شایستن بلو چنگ سخت ورز اللہ رب العزت آسانه بی او کدی جوند پا غفلت کی تیری ده ندر تا حرام معلوم ول ندر تا حلال معلوم ول بس دنیا تا دی دنیا وینی وی دو دنیا جوند تا دی جوند وی پا هغا ورز که جستا عمل ناماستا مخی تخبرشی بیا اللہ رب العزت تنسل زواب وی
الله هل تتاثر حساب كي تبدي بوشا الله نخلاصون نلري ستا اندامونا او ستا غري با التا پتابا دي گواهي ورکي چه تا دا کري دا دي کري دا دي کري پا کم از مکا دي چه تر سر کري اغا از مکا با پتابا دي گواهي ورکي دا الله نو بيري دا الله دو حكم و پابند شئي دا رسول الله دي شاداتو پرنام كي خبر جوان تير مري پا دي كي کاميابي دا پبل تسكي کاميابي نشتا دا حساب معنا چدا دا قدر منو اوريدون کو بيا هم زمنك سلامونا حساب شمیرلو او احصائی کو ویل کیږي د الله تعالی انصاف دا دی چې د قیامت په ورځ له بندګانو سره حساب کوي او چا چې ځان الله تعالی ته نږدې کړی عملونه یې کړي له هغه چا سره نه یو شان کوي چې نافرمانی او مخ اړونه یې کړي بلکې د ټولو عملونو شمیرل او څارل کیږي په آخرت کې له بندګانو سره د حساب طریقې بیلابیلې دي زنی با بی حساب او بی کتاب جنت تداخل شی لزنو سر با آسانی وکڑ شی او لزنو سر با سختی وکڑ شی یا الله تمن بی حساب او بی کتاب جنت تداخل دا کترا سر حساب وکڑی من قدم هم شو اخست حبوی چه بی حساب جنت تداخل کی دا با او یازر کسان چه ده نبی کریم صلی الله علیه و سلم پا امت کی با ده ایمان، تقوا، صبر او جهاد لعمل چند شوی وی او نبی کریم صلی الله علیه و سلم ده دوی پا اړه فرمائی ده بخاری او ده مسلم حدیث ده ما تا ده حج پا موسم که خپل امت را پیش کرشو نو پا دیروالی او خیسته شکلونو پخشو زکه چه سما او غر طولی نیوله وی نورات ویل ای محمد پا دیخ وخی محمد رسول الله مفرمائن او سمارا نو الله مفرمائن لدوی سر با اویازر نور داسی وی چه بی حساب با جنت تداخلی گی دا چوب دی حق کسان دی چه دمون نگواری او ندار یعنی کودگرو او جادگرو تا روان ندی بروسه پا الله کسان چه پا فالبینان و گرزی هغه کسان چه پا مفسد و تعویزگر و گرزی هغه کسان چه به بی حیا و جادوگر و گرزی هغه کسان چه داغون او خالون لگی هاوی دی پوشی چه هاوی دی نبی کریم صلی اللہ علیه و سلم پا امت کی پا دیر دلکی ندی چه بی حساب و جنت تداخی اکاشو بینی اللہ تعالی نو بارا چه ما هم پا دوی کشمیر کری محمد رسول الله ویلی ای اللہ دا ہم پکی حساب کرد بیا بل سڑی ویلی لاللہ تعالی نا دعا و غاڑا چھ ما ہم پکی حساب کردی محمد رسول اللہ افرمی لتانا ورطا کاشا مفکی والے مکر تا تا وائم اپلارا تا تا وائم درنی موری او درنی خوری پا فالبینو پا جادو گرو او پا ساحرانو باندی مگر زمان زیارتونو او پا قبرونو باندی مگرزا چه اللہ رب العزت دیوی حساب او بی کتاب جنت تداخل کی زکدنن رزی فالبینان او دا مفسد تعویزگران چه دا قرآن و دا سنت علم مرسل نشتا او دا جادوگر دا خلقون ایمان عقیده او حیا واخست دوستاسو دا ایمانون اغلدی دوستاسو دا جیبون اغلدی دوستاسو دا عقاید اغلدی دا پروه نلری چه پتا چکی لدغا او یازر کسانو سر ده بوی ده اعمالو حساب نکیگی او نور سر داسی سختی کیگی لکه چل نورو سر کیگی اللہ تعالی دی من هم پک حساب کن خوزنی بحاگا گی چه اللہ تعالی ور سر ده بوی پا عملونو حساب کبی و اللہ با آسان حساب ور سر او کما مناقشه او باریکی با پکی نوی خو یوازی باور با نخبل عملون پیش کرشی او بیا با اللہ تعالی ده هوی لبد و عملون نتیش اللہ با جنت تولی ده بخاری او ده مسلم حدیث ده نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم فرمایی اللہ تعالی با مؤمن رانیز دیکن نو پرده با پریواچه وی او ورتبه وی آیا تخبل پلانه گناه پیجنی پلانه گناه پیجنی بنده بوی هو زمارا با تردی چه کلی پا گناهونو قائل اکری او گمانی راشی چه حلاک شد
ځکه الله رب العزت به ټول ګناهونه ورته یاد کړي. دا به دا ګمان وکړي چې هلاک شوم، تباه شوم، نو الله رب العزت به ورته ووایي په دنیا کې مې پر تا باندې پرده اچولې وه او نن یې هم درته بکم، نو د نیکیو عملنامه به ورته ورکړي او الله به جنت ته ورکړي. یا الله، ته هم زموږ په ګناهونو پرده واچوه، ګناهګاران یو، ستا له حکمونو سرغړونه کړي، ستا له اوامرو سرغړونه کړي، په ګناهونو کې م ژوند تېر کړی. تا ته زموږ ګناهونه معلوم دي، یا الله ته پرې پرده واچوه او راته ووایه. تل لپاره د آسان حساب لپاره دعا کوي، دا وایي اللهم حاسبني حسابا يسيرا، اي الله لما سر آسان حسابك. ام المؤمنين فرمائي مال نبي كريم صلى الله عليه وسلم سخف المانزك دا دعا واريد چه نبي كريم صلى الله عليه وسلم بويل اللهم حاسبني حسابا يسيرا، اي الله تعالى لما سر آسان حسابك. مسند احمد حديث ام المؤمنين عائشة صديقة رضي الله تعالى عنها فرمائي کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونځ خلاص کړ، نو پوښتنه مې ترې وکړه چې له حساب یسیر څخه موخه څه ده؟ نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل چې الله تعالی د هغه عمل نامې ته وګوري او له ګناهونو یې تېر شي. که خویندې یاستې، که ورونه یاستې، دا دعا کوي چې اللهم حاسبني حسابا یسیرا، له الله څخه غواړو چې زموږ حساب سپک کړي او موږ سره د عفوې او د حلم معامله وکړي. ځینې به هغه وي چې حساب به ورسره سخت شي، په ګناهونو به ورټل شي او په حساب کې به ورسره مناقشه او باریکي وشي. چې په لمانځه کې دې ولې افراط او تفرید کړی دی، زکات دې څنګه ورکړی، د مور او پلار نافرمانی دې ولې کړې ده، د بندگانو حقوق دې ولې نه دي ادا کړي، او داسې نور. او په دې حساب کې به بنده ته عذاب ورکړی شي، پریشانه به شي، وبه ویریږي، هلاک به شي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د بخاري او د مسلم حدیث دی. د قیامت په ورځ هیڅ داسې کوم کس نشته چې حساب ورسره وشي مګر هلاک به شي. ام المؤمنین فرمایي ما ویلې اې د الله رسوله، الله رب العزت خو فرمایلی دي چا ته چې عملنامه په ښي لاس کې ورکړه شوه، نو زر ده چې آسان حساب به ورسره وکړی شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل په دغه آیت کې موخه او هدف له حساب نه عرض دی، او د قیامت په ورځ چې په حساب کې له چا سره مناقشه وکړه شوه، نو هغه ته به عذاب ورکوي. چې الله درته وویلی چې دا دې ولې داسې وکړه، دا دې ولې داسې وکړه، لاړې هلاک شو. که عذاب څخه موخه د اور عذاب نه دی، بلکې هغه پریشانی، ویره، خپلو ګناهونو ته په کتلو شرمیدل او د خپلو کارونو پر یادولو ذلیله کېدل ترې مراد دي چې دا به ورسره مخ کیږي. الله رب العزت دې موږ ته په دنیا کې د نیک اعمالو توفیق راکړي. که بل وخت نه وي، کله چې شپې خپلې بسترې ته ځئ او ویده کیږئ، یا وارې خو ځان سره سوچ وکړئ چې په نننۍ ورځ کې ما څومره خپل ژوند د الله د حکمونو او د اوامرو مطابق تیر کړ، او څومره مې د الله رب العزت د حکمونو او د اوامرو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو نه سرغړونه وکړه. څومره مې دروغ وویل، څومره مې خلک دوکه کړل، څومره مې قسمونه وخوړل، څومره مې سود ترلاسه کړ، څومره مې رشوت واخیسته، او څومره مې حرام ترلاسه کړل. دا سوچ خو دا شپې چې ویده کېږي ځان سره یوالې وکړه، خو دا سوچ موږ سره نشته. بس د دنیا ژوند ته موږ ژوند ویلې، چې نن یې څنګه تېره کړو، سبا یې څنګه د دینه ښایسته تېره کړو، بله ورځ یې څنګه د دینه ښایسته تېره کړو، تمیز او تفکیک د حلالو او د حرامو به اصلا نه وي. خو ځینې به هغه کسان یي چې هغوی سره به حساب اوږد او سخت شي. دا به اورو قدرمنو اورېدونکو، خو په بلې خپرونه کې قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درنه حضور ته وړاندې شو. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درنه حضور ته راځم، ستاسو ټول لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي